سلام او په خای ګران زده کوونکو په تیر لوست کې او پنځوستم لوست و سیمه په غیر معیاري واحدونو باندې کار وکړ مثلا اشیا هغه څیزونه چې د موږ سره و هغه مو په لویشتو او یا هم په پنسل باندې اندازه نن غواړو په اته پنځوسم لوست کې په معیاري واحدونو باندې کار وکړو معیاري واحدونه کوم دي هغه سي ټاکل سوي دي او معین سوي دي له غیر جملې څخه متر ده سانتي متر ده او میلی متر ده یو متر لس دیسی متر کیگی یو متر سل سانتی متر کیگی او یو متر زر میلی متر کیگی سی غواړو دیده لپاره سی خپی پویسو هم دا تخته را تا اندازه گیری کن که موگی طول واخلو او اندازه ای کو پده شکل سرا دلتا موگتا یو سلو شل را کهی یو سلو شل که دلتا زویدی که ما پده شکل یو سلو شل نو ګوري موږ ویلي وو یو متر مو سل سانتی کیږي مګر دلته یو سلو شل دی نو کولی سم ولیکم سي دا تخته یو متر او شل سانتی متر ده شل سانتی متر ده یا هم کولی سو له دې نه پرته په نورو څیزونو باندې هم موږ هماغه کوچني شیان اندازه ګیري کو مثلا موږ خطکش لرو په دې خطکش کې موږ که خطکش راواخلو نو دلته خطکش خپله دیرش سانتي ده مثلا دغه کتاب غواړو دلته اندازه ګیري کو په خطکش باندې سي دلته درویشت راته ښکاره کوي نو وایو سي دا کتاب درویشت سانتی متر ده سانتی متر ده په دې شکل باندې موږ کار کوو یا هم په خپل کتاب کې په یو سلو درویشتمه او څلورویشتمه صفحه کې تاسو ته ډېر زیات مثالونه راوستي دي ستاسې کولی سئ له هغه نه ګټه واخلئ او کار وکړئ دلته مثلا چوکاټ درته راوستی داسې چوکاټ کې مثلا لیکلی دی سی د خپل یو ملګری سره یو ځای کار وکړي اوږدوالی په سانتی متر او متر سره تخمین او وروسته یې بیا په اندازه کړئ د لاندې شیانو اندازه اخیستل له سره د پښو تر ګوتو پورې څومره کیږي مثلا تاسې متر واخلئ او له خپل خور او ورور سره کار وکړئ یا هم د مور او پلار په مرسته باندې خپل قد اندازه کړئ او مغه دلته په تخمیني شکل یو ځلې ووایاست تاسې تخمینا که موږ دلته یو متر سل سانتی سي نو آیا تاسې یو متر قد لرئ که نه په تخمیني شکل او بیا یې اندازه کړئ او ووایاست چې دغه اندازه کې او د تاسې په تخمین کې څومره توپیر یا فرق راغلی ده کله چې دا مهارتونه یې هم همدا یو سلو څلورویشتمه صفحه فعالیتونه مو کار کړو موږ ته یې په لاندینۍ ایمیل ادرس کې راواستوئ تر څو وپوهیږو تاسې په دې معیاري واحدونو باندې پوهېدلی یاستئ که نه او د دې لپاره سي نوی درس ښه زده کوئ نو حتما نوی درس یو ځلې ځان سره وګورئ او ویلولئ تر څو نوې ویډیو چې تاسې ګورئ په اسانۍ سره هماغه ویډیو زده کړئ او د نویو ویډیوګانو لپاره چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت او ښې چاري